بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. په دې ویډیو کې زه تاسو ته د یو څو خوبونو تعبیر کوم. اول خوب ده اورئ. خوبونه دا چې څو چرګې کورنۍ چرګې نو کورنۍ چرګې وي ځای جوړ کړی یعنې مرغانچکې او دا کورنۍ چرګو لاندې هګۍ ډېرې د کورنۍ هګۍ بیخي زیاتې وي. دا چرګې دویم چې دا چرګې لاندې هغسې د هګیو په سر سینه ولګوي یعنې نور چرګوړي وکړي که نه ځان برابري هغه ته هګیو ته. او دا خوب مې شپې تقریبا 2 بجې 2 نیمې وې چې لیدلی ده 2 نیمې بجې بېرته راجګ شوم. ښه نو دا ډېر ښه خوب دی کتلی. تعبیر مې واتساپ کې هم درته لیږلی ده. ګرچې دا د 2 بجې د شپې خوبونه چې دا دومره مهم نه وي ځکه دا زر نه تعبیر کېږي. دا څوک څه بیا د بیخي ناوخته ویده شي بیخي معتبر نه وي دا د شپې 2 بجې خوبونه ځکه دا نیمایي نه لږه کې اوس د شپې 3 حصه څه ده لکه 2 حصې تېر شوي 1 حصه چې پاتې وي سهار طرف ته اذان طرف ته نږدې هغه وخت ډېر زیات معتبر ده د خوب لپاره اعتبار لري. خوب کتل کېږي ځکه په دې وخت کې روح آرامیږي او کولی شي چې هغه ډېر حقایق او ډېر ستا د تقدیر مربوط شیان معلومات وکړي او وایښتي ځکه روح څه ده د شپې زموږ ویده کېږو یا د ورځې هر وخت زموږ روح بره ځي د الله تعالی څخه ځکه دا روح څه ده دا زمیني شی نه ده مخلوق نه ده دا د الله تعالی لخوا ده نو دا بره ځي. هلته بیا د ملایکو او د تقدیراتو دفترونه دي او مشورې دي حساب کتاب ده نو بیا څومره د روح قوي وي څومره د روح زموږ آرام وي قوي وي دومره دی کولی چې ډېر حقایق راواخلي. ضمیر ناخودآګاه او هغه حصه د انسان څخه رازونه د انسان رازونه دي ارزوګانې دي دا هلته وي مجسم کېږي بیا موږ ته په ذهن کې پاتې کېږي حافظې ته راځي نو بیا هغه موږ سبا ویلی شو. نو دغه ستا خوب څه ده نو دا دومره مهم نه ده خو بیا هم تعبیر لري ښه تعبیر لري ځکه خوب ده واضح خوب ده نو وروسته آینده کې دا ستا د ژوند پورې مربوط خوب ده چې آینده ستا ډېر اولادونه به وي هګۍ په خوب کې دا په ذریه په اولاد باندې تعبیر کېږي او بیا دا کېناستلې مې چې پې کېني نو دا هم په همدې باندې تعبیر کېږي چې الله تعالی تا ته ذریه او اولاد نصیب کوي ډېر رزق روزي به مې زیاتي دا آینده ته تعبیریږي ستا اولاده ته تعبیر کېږي نو په خیر و برکت باندې هم تعبیر کېږي په رزق روزو باندې هم تعبیر کېږي. والله تعالی اعلم. خوب مې لیده چې خور او مور مې د ګوړې په ګانۍ کې کار کاوه غټه کوټه وه هغې کې ګوړه جوړول او کوټه د سره پورې ډکه وه ما ځان سره ویلې دا خو سوځي هم نه مور به مې چې جوړولو لاس کې به هم راخیستله خور او مور مې جوړوله دا راته تعبیر کړه. نو ښه خوب ده الله درته ښه کړي. واتساپ کې مې درته وضاحت درکړی و. نو دا خوراک شیان په خوب کې څه وکتلی شي خواږه شیان خوراک شیان جوړول یې ډېر زیات وکتلی شي خوراک یې وکتلی شي چې صحیح وي یعنې خراب نه وي خوند یې صحیح وي خپله د میوه یي که هر شی وي نو دا ښه تعبیر لري. په رزق و په روزي باندې تعبیر کېږي په برکت باندې تعبیر کېږي په خیر باندې تعبیر کېږي په خوشخبري باندې هم تعبیر کېږي. داسې دوی جوړوله دا مور او خور دې جوړوله ته وایې دا ګوړه یې کلوله کوله یعنې په دې کار کوو نو معنا دا چې مور او خور دې ډېر کوشش کوي ستاسو د دې نور باقي اعضا د کورنۍ د خوشحالۍ لپاره هغوی ډېر زیات کوشش کوي چې تاسو ته خواږه شیان یعنې خواږه خبرې خواږه تصمیمونه ښه مشورې دا ونیسي او په دې خوب کې ستا کتلی چې هغوی دا کار کوي او ته فکر کوي چې دوی سوځي نه په دې ګانه کې دننه کوټه کې هلته د ډکه یي نو ته وایې چې دا سوځي هم نه نو معنا دا چې هغوی باندې ډېر تکلیف هم وي په ظاهره کې ستا ته ډېر تکلیف ښکاري هغوی یو خبره پسې ډېر شله کېږي یو شی باندې ډېر غږېږي یو مسله کې نو هغه ستاسو لپاره دا ټول کوي ستاسو د خوشحالۍ لپاره ستاسو د خیر لپاره نو کوشش وکړه که په دې حصه کې څه کمی او زیاتۍ وي ستاسو د مورو په رابطه یا د نورو کور اعضاو په رابطه باندې ته ګمان دې صحیح نه ده یا ستاسو له خوا نه څه کمي وي نو هغه پوره کوي ځکه په دې خوب کې الله تعالی تاسو ته ښودلی
سو هغوی په دې کې لګیا دي، ټول کار کوي په همدې کې. که ستا هر ارزو یا پوره شوی نه یا څه نظر دی وي یا څه خواهش دی وي نو هغه انشاءالله پوره کیږي. خو ته ګمان دې ښه کړه په هغو باندې او شکر وباسي او الله نه خیر وغواړې او مثبت فکر وکړي. والله تعالی اعلم. د غنمو خوبونه 2 وارې مې دغسې خوب ولیدل. غنم مبارکیه غنم کرم ځکه اوبه و غنم کرم سره غنم مې په لمن کې دې شیندمه کاکا زمن مې هم راسره پرون شپه مې خوب لیدل چې غنم کرمه پلار مې راسره خو ده مړ پلار مې مړ هغه هم راسره او یو مې کلیوالي همسایه مې هغه هم مړ هغه هم راسره یو ترکتور نه ده ټکټر هغه د یو کلیوال مې یو د ما خپل داسې ستر غنم شیندمه ځکه مې د اوس مې کور پکې والی دې ځکه ډېر ښه شنه غنم ولاړ دي واړه واړه اوس څه شینده مې راشنه کېږي اوس د یو پټی د اخري پټی پاتې په دې کې ترکتور ته ور وخېږم غنم مې وشینده دومره مضبوطه مې نانځکه واړوله ډېر ښه خوب دې کتلی الله تعالی دې درته ښه کړي. ته وایې ستا غنم زه شیندم یو خوا ته شیندې یو خوا نه بل شنه کېږي نو دا کېدای شي تا یو کاروبار شروع کړی ده د یو کاروبار شروع کولو اراده لري خو تشویش لري ورته او فکر کوي چې دا به رشد نه کوي یا ډېر پیسې دې پکې بندېږي او یا یو کار دې شروع کړی ده ډېر وخت پکې وتلی هغه تیاري کې مراحلو کې نو هغه ته اوس ته وارخطا یې لکه دا غنم څه کرل کېږي نو خو د هغه نه مخکې هغه ځمکه برابرېږي ورته او بیا تخم اخیستل کېږي دا ټول تا پوره کړي دي یو کاروبار به دا ټول شرایط تا پوره کړي دي اوس عمل غواړي شروع وکړي اقدام وکړي او داسې بیا دا کسان نور څه تا سره یو وفات شوي یو بل کم در سره یي دا په دې باندې تعبیر کېږي چې د هغو لکه کوشش وکړه چې اتفاق او اتحاد سره دا کار وکړي یوازې دا کار مه کوه دا څوک چې وفات شوی د تا ویلې چې هغه نه نو معنا دا چې دغه که څوک پاتې وي هغه سره مشوره وکړه یا دغه څه کم نظر و کم فکر و کم مشوره و هماغه باندې عمل وکړه که پلار دي نصیحت کړی وي وصیت یې کړي وي په هغه باندې عمل وکړه نو دې کې د خیر ده انشاءالله خپل کوشش وکړه امید ولره نو انشاءالله څه کوشش وشي کار وشي نو نتیجه ورکوي نو دا دې وکړي څه د خوب تعبیر ته واورې او مطمئن شي هلته درته واتساپ کې ما درته مسیج هم کړی دی خو ستا سټینګ د مسیج داسې ده د واتساپ دې څه ماته نه ښکاري ستا دا اورېدلی ده که نه نو تا ته در رسېدلی ده هلته مې هم تا ته مختصر تعبیر کړی ده نو دا ښه خوب لرئ درته ښه کړي والله تعالی اعلم. السلام علیکم مفتي صاحب مرکه جوړې په خیر یې تکرار کړي خوشحاله شپه بس کړه مفتي صاحب مرکه به درته مې داسې یو خوب لیدو مځکه یې پټي چې یو ښه ده خوب پوه شو یو سوي تر مخ د مځکه تر مخ اوبه سوي یې ته زه غنم کرم نو یو پلار دی مړ دی ښه ده یو خوب تا په 2 نمبر ولېږلی ده یو 2 نمبرونو باندې تا ماته یو خوب لیکلی 2 واتساپونو باندې. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. الله دې وکړي چې ښه به انشاءالله وخت ښه تېرېږي زمونږ کور یې فکر کومه کور کې مې او تا کې مور هم نسته او دروازه ته زه وروځم دروازې نه بیرون وګورم خړه خاورې یعنې باران پې شوی باران ورېږي او چمنونه ونې شی نه وي خو د ځمکه باندې باران ورېږي لکه خټې شمشتو ساحه یې یو سړی راشي میرولي په نامه ده زموږ هلته شپز ده هغه یو ښایسته ماشوم په غېږ کې نیولی او هغه باندې باران څاڅکي پیتوي شوي دا مخ باندې ډېر ښایسته پراته باران پرې اورېدلی نو زموږ کور ته یې راوړي او کور دننه هم باران ورېږي انشاءالله چې ښه تعبیر دی. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. نو ستاسو اشپز ده ماشوم په غېږ کې ده او ستاسو کور ته یې راولي باران هم شوي ځمکه هم لږه کې لمده شوي او دا باران څاڅکي د ماشوم په مخ کې ښه ښکاري تاسو کور ته د ماشوم راولي ته وایې چې د ماشوم مسله ده زموږ او تشویش کې یو کورنۍ دی مور دی او فامیل دی نو دا خوب څه دی تا ته یو خوش خبري ده یو ښه خوب ده د اشپز نه مراد دلته خپل اشپز نه ده اشپز څه دغه مجازي ډوډۍ په ورکوونکی ډوډۍ پخوونکی ده ستاسو لپاره نو دا په تعبیر کېږي په حقیقي ډوډۍ ورکوونکی رزق ورکوونکی څه هغه الله تعالی ده نو مراد څه د الله تعالی نیکې ارادې دي ستاسو پیسه کې د اولاد هم او د ښه مال او د ښه ژوند هم
د باران په برکت او په مال او په فراخي باندې تعبیر کیږي، ځکه که منطقه کې باران نشي نو هلته فراخي وي، خوشحالي نه وي، هلته هر څه میوه او فصل زیات وي. نو تا باران هم کتلی د ښه په اندازه. او د اشپز نه مراد حقیقي خالق، حقیقي روزي ورکوونکی الله تعالی ده. او د ماشوم نه مراد خوشخبري، ماشوم نه مراد نیک اولاد، ماشوم نه مراد برکت، ځکه یو کس زیاتېدل، یو کس راوستل کور کې رزق زیاتېدل، دغه حصه حواله کېږي او دغه حصه الله تعالی مقرروي. نو دا په رزق او په برکت او په خوشخبري باندې هم تعبیرېدلی شي. نو دا ډېر ښه خوب ده. الله تعالی دې ته ښه کړي. کوم تشویش لري د ماشوم په حصه کې یا نور څه معاملې قرضداري، دا ټولو ته د الله تعالی لخوا یو خوشخبري ده تاسو ته، یو امیدواري خوب ده. دا خو خوب ده، الله ته ښه کړي. وضاحت مې پوره تاته کړی دی په واتساپ کې، سوالونه دي کړي دي، ښه ځان دې پوه کړی ده او ما مکمل وضاحت مې درته کړی. الله دې وکړي هماغه درته کافي وي. والله تعالی اعلم. السلام علیکم. قاری صاحب شریک جوړې واسطه ځان زندگی ماره ګلان رو ګلان خیر. قاری صاحب دا رقم ته خوب مې لید چې د هیڅ پیوړه بچیان وي، پیوړه بچیان وي، زسکای ما خپل مې دي ها ته لسنه درب سو وسنه ما خو خوګي نه کمایل د لږه وشاره د ستا په خوب کتلې چې د سپي واړه بچیان دي، د دې طرف ته خې طرف ته چپ طرف ته سر روان دي. او د سپي واړه بچي چې دي هغوی د عادت ده، هغوی کله د انسان وګوري نو منډې وهي، د پښو ته یې ځان نږدې کوي، ځان پرې سوړوي، لکه پیشو هم دا کار کوي. ښه خوب د الله تعالی درته ښه کړي. سپي چې دي په خوب کې سپیان دا په کم اصل انسانانو باندې تعبیر کیږي، ضعیف دشمن باندې تعبیر کیږي، چې هغه چې تا ته ضرر نه رسي په هغه صورت کې، او که خوله لګي ضرر رسوي، زخم جوړوي، لاس پرې کړي، نو بیا ښه تعبیر نه لري. نو چې کله دا همداسې لارې کې وي، غاپي یا ته په تکلیفېږي ته یا ځان ته کوشش کوي څه لرې کړي، نو دا په دې باندې تعبیر کیږي چې بعضې کم اصل انسانانو نه او بعضې ضعیف انسانان څخه نور هېڅ شی نشي کولی، نو هغو لخوا تا ته تکلیف رسېږي، د خبرو تکلیف، د خبرو او یو څه بې ځایه درېدل یا لار نیول داسې، نو دا ضعیف دی، هېڅ شی هم نشي کولی. نو ته تشویش مه کوه. د لاسونو نه مراد ته وایې چې دا لاسو ته مې خلاصي، لاسو سره مې نږدې په لاسونو یې شړې، نو دا مال باندې تعبیر کېږي. مال لاسونه چې دي دا په مال باندې تعبیر کېږي. معنا ده که خپلوانو کې داسې خلک وي چې هغوی تا نه یو توقع لري، بد زبان دي، درپسې خبرې کوي، تبلیغات کوي، نو هغوی خو لږ په لږ کومک سره له یو شی لېږلو سره ته کولی شې بند کړي. نو ته په دوبۍ کې اوسېږي، دا نمبر دی، نو کېدای شي څه خبرې درپسې کړي یا څه ګیلې او ګزارې په تلیفون کې یا کورنۍ سره دی. نو که غواړې چې دغه خلکو د شر نه ته محفوظ شي، نو یو څه ورته ورکړه. دا لاسونو باندې چې ته شړې دا سپیان بچیان، نو معنا داسې یو څه ورکړه دوی ته، یو شی مقصد تا نه یو شی ورته ورسېږي، یو شی، نو همدغه دوی ته کافي ده. نو هېڅ شی بیا نشي کولی، تا ته څه مزاحمت هم نشي کولی، څه مشکل هم نشي جوړولی. په زموږ او تاسو په دې پښتانه کې بیا دا مسله ده، خلک فکر کوي چې ما باندې چې یې وکړه، زما کار یې را باندې بند کړه، تعویض یې وکړو، جادو یې وکړه، نو دا هېڅ شی اشاره نشي کولی. کارونه ټول چې دي هغه الله کوي، او د الله د اجازې نه بغیر هېڅ څوک هم چې نشي کولی. او زموږ څه کله موږ سست شو، معنویات هم لږ سست شي، نو بیا هر شی په موږ باندې اثر کوي. نو که څه راز د دې باره کې تا سره تشویش وي، نو تشویش مه کوه، بس یو څه ورکړې انشاءالله رفع کېږي دا مشکلات. نو الله تعالی دې دا خوب درته ښه کړي. والله تعالی اعلم. ما یو خوب لیدی، کارګوی وي، دا ټوله کاغۍ نه ده، دغې په روپۍ پرتې وي، راسه پیسې په خوله کې تکیه کړي، پورته یې کړي، چې زه ورسمه دا کارګه والوځېږي پورته، چې بیا بېرته راکښته شي، چې ورسمه زه یې تکیه کوم، بیا والوځېږي، پیسې هم لیږ وي، ته واښه بیا چې پورته بامو ته ور وخېږم، بامونه مې ټول کړي وي، واوره په لوېدلې، دا واوره ډېره واوره وي، دا بامو سره دا یو رنګه وي، دا وطن دی تک سپین وي، ډېر ښه خوند وي. نو دا څه تعبیر لري که معلومات راکړه په دې اړه. تا قرب خوب کې کتلی چې هغه تا ته چې روپۍ درنه اخلي او تا ته مزاحمت کوي، نو دا ستا د نفس صفت هم کېدلی شي. ستا د نفس صفت څخه لږه کوي، کله کله ګناهونو طرف ته د موبایل استعمال کې یا بازار کې ګرځېدلو کې دې طرف ته ستا دا کارونه تا نه کېږي، او په دې سبب باندې بیا تا ته تکلیف رسېږي، سوچونه او پریشاني تا ته رسېږي، په دې باندې هم تعبیرېدلی شي. او په یو منافق انسان باندې هم تعبیرېدلی شي،
په یو منافق انسان باندې هغه په خوله باندې ډېر چلباز ده او هغه ستا کاروبار ته څه مشکل جوړي په دې باندې هم تعبیرېدلی شي. نو په هر صورت داسې بیا وروسته تا خوب کتلی څه باب سر دیوال ته واوري نو دا بیا ښه خوب ده. واوره کېدل زیات واوره لیدل دا په رزق و روزي او په روزي زیاتوالی کار ښه کېدل په هغه کال باندې ستا کارونه جوړېدلو باندې تعبیر کېږي نو دا بیا ښه تعبیر لري. خو څه دا واوره تا په اندازه کتلي وي مزاحمت یې نه کړی څه خرابي نه کړی نو بیا ښه تعبیر لري. والله تعالی اعلم. ما بېګا یو خوب لیدلی و د شپې 2 بجې چې په دې کې یو بیګ کې او په دې کې ډېر زیات سرې او پیسې دا موږ پټ کړي خو چې اوس دې نه یم پوه چې څنګه م پټ کړي څه حساب یې خو موږ سره ډېر زیات سره هم پکې ډېر زیات پیسې هم پکې خو خپل کور کې هم څوک نه خبر 2 خورګانې مې رامایې خبرې چې هغې هم راسره شریکې پکې او دې کې د دواړو نه هم زه پټ به یو څه نه څه سره او څه پیسې ته زه پټې کړم د غلا کې بیان مثال دې نه بیرته د بیګ نه هم زه څه نه څه پټې کړم. نو دا خوب کې غلا کول دې باره کې زما ویډیو شته چینل کې دا ښه تعبیر نه لري او دا خوب څه د وخت صحیح نه ده نو ډېر ورته تشویش مه کوه. خوب 2 بجې تا کتلی ده نو دا وخت د شپې ویده شوې بیا دا هېڅ معتبر نه ده تشویش ورته مه کوه ښه خوب نه ده خو چون وخت صحیح نه ده نو انشاءالله ستا ته هېڅ ضرر نه رسېږي هېڅ مشکل نه پیدا کېږي لکه یو سوچ غوندې ده یو خیال پلو غوندې ده یو سوچ غوندې ستا یو فکر ځان سره کړی کله کله انسان یو فکر کوي داسې یو شی به ما ته لاس راوړي داسې یو شی زه پیدا کړم نو څه خاص تعبیر پکې نشته. والله تعالی اعلم. محمد بشیر لقمانی څوړي د خوب معلومات ورکوي که څه رقم ته خوب او دا اول سوال کړی اوس ته ویډیوګانې مې وکتلې ته واتساپ کې خوب معلومات ورکړي ما ورته ویلو بیا خپل خوب وویل. السلام علیکم جوړې بخیر خیرت کرایلی ده یو 2 وار مې هدیره په خوب کې لیدله هدیره سخته ډېره په خوب کې وینم ابا مې د خدای وبکې هغه مو پاته قبر یې یو ځای ورسم قبر ته ورسم یو قبر راته خلاص مثال په منځ کې ولیدلی دور دورې ګرځم بل قبر ته ورسم بل هم دغه یې رقم ته چې بېرته بیا ورته راځم قبر بیا راته جوړي قبرونه په منځ کې ولیدلي دا به څه تعبیر لري یو نه د 2-3 وارې مې هدیره پیوسته په خوب کې لیدلې ده یو 2 وار خو تلاوت ورته کوم او یو 2 وار دغه په هدیره کې تېرېږم قبرونه 2-3 وارې قبر راته ولوېږي بیا قبر سر سم شي منځ کې قبر لوېږي شپې په خوب کې دغه وینم او بل مې دلته یو ځای پیریان په خوب لیدل څه رقم پیریان په خوب سره لیدل ګډوډه خوبونه سره وینم یو تعبیر کې دی چې راویست وی زه ورته یم دا کار ما نه ده کړی قتل یو نفر وکړي قتل بل نفر کړی یو اړوي په ما باندې زه ورته یم دا کار ما نه ده کړی قتل یو نفر وکړي زه ورسره یم هغه یې دی په ما باندې اړوي ډېر نفر مړه کړي بلې وار چېرته ګورم موټرسایکل تاسو په توره باندې را رواني څوک هم نه وي په سپور دی راته دغه پیریان دي تور دوی را باندې تېرېږي مثال په خوب کې مې سره ډاروي دوی را باندې تېرېږي دو معنا به م راکړي خوبونه تا کتلي دي هدیرې ګورې قبر ګورې د پلار قبر دې بیا غورځېدلي وي او بل خوب کې قتل دې کړي وي تهمت در باندې لګېدلي وي نو د هدیرې څه ډېر په خوب کې ګورې ته وایې هدیرې په خوب کې ډېر ګورم نو دې باره کې زما ویډیو شته یوټیوب چینل کې هدیرې او قبرونه په خوب کې ډېر کتل دي څه تعبیر ده یو خو وجه دا ده ته یوازې څه ملې مسافرې ایران کې ته نو یوازې کېدای شي اتاق کې یوازې پاتې کېږي او تا ته کله کله سوچونه فکرونه پیدا کېږي دا وجه هم کېدلی شي چې هدیرې په خوب کې ګورې ځکه قبرونو کې انسانان یوازې نو هماغه شیان ته په خوب کې ګورې او په دې باندې هم دلالت کوي چې ته بې ځایه هم لږ لږ کېدای شي ګرځې په بازارونو کې بې ځایه ځایونو کې ګرځې نو هغه قبر لیدل هدیرې لیدل دا تا ته یو یادونه ده ستا د انجام او ستا د آخرت دا شیان باید په نظر کې ونیسې او که وسې دې وي نو یوازې مه اوسېږه یوازې مه څمله ښه ملګري نیک دوستان ځان ته پیدا کړه هغو سره کښېنه پاڅه کار دې چې کوې نو صداقت سره په واتساپ کې ما تا ته ټول تفصیلي خبرې وکړې تا ډېرې پوښتنې وکړې نو لا دې یو څه قناعت دې راغلی وي که بیا هم سوال دې و نو انشاءالله بیا وضاحت در کوم درته والله تعالی اعلم زما خور ده واده شوې د خپلو څپلۍ مې په خوب لیدی چې داسې ښایسته څپلۍ مې په خوب وي چې بیخي مې دغسې کله لیدلې نه وي بیا مې خاله
خاوند د خاله خاوند وي هغه سره خلطه غوندې دې کې هم لاندې څپلۍ او د پاسه پرې ګل غوندې د ماته راکړي. دا ډېر ښه خوب د الله دې درته ښه کړي. تاسو خپل خور دې په خوب کې لیدلې څپلۍ ورسره وي، نو معنا ده هغه خور دې واده شوی دی، نو هغه څپلۍ نه مراد سفر، یو واده کېدل، کور نه وتل. نو دغسې تا ته به هم دا وشي که دې باره کې څه تکلیف تشویش لرې ته او داسې بیا خاله خاوند دې تا ته دا څپلۍ درکړي، نو معنا داسې که د هغوی لخوا څه پیشنهاد وشو چا سره دې ښیښي، نو کیدای شي خیر هم وي که مشوره هم راغی ته وایې څه ډېر ښه ښایسته څپلۍ وي، کیدای شي که هغه څپلۍ تا کتلي دي سرپایي غوندې کوي، نو معنا یو نږدې ځای کې ستا واده کېږي. او که کلک څپلۍ وي څوک سفر کې غوندې، نو معنا لرې ځای کې ستا واده کېږي. کله کله په دې باندې هم تعبیرېدلی شي. نو واتساپ کې مې درته وضاحت کړی ده، نو الله دې وکړي څه قناعت دې راغلی وي تا یا چې یې ویلي نه دي. والله تعالی اعلم. یو بل خوب ده خپل عمه یې په خوب کې کتلی، هغه وایي د قرآن کریم حافظه ده او مدرسه هم لري. په خوب کې مې کتلی دی، وایي سره زر په غاړه کې مې ګوتو کې د یو لاسونو په اندازه باندې ګوتې وي، دا په لاسونو کې وي او په ویښته کې هم هغه سرو زرو شیان وي. نو دا هم ښه خوب ده، په دې باندې تعبیر کېږي که ته د هغه غواړې د دنیا د ښایست او د دنیا خوشحالي غواړې، نو هغه په دینداري کې ده. هغه دا کوم لار انتخاب کړې ده په ظاهره کې که تا ته تکلیف ښکاري، سادګي ښکاري، خو هغه انشاءالله څه ډېر زیات سرمایه، شاګردانو تربیه او دغه علم خورول په دې کې الله تعالی غټ اجر او سرمایه هغه ته ورکوي. والله تعالی اعلم. بل خوب دا یو زنانه کتلی ده، وایي ویښتان مې ډېر زیات وي او سر مې خلاص وي. نو ویښتانو په باره کې زما ویډیو شته چې ویښتان په خوب کې کتل دا څه وخت تعبیر لري. هغه وخت تعبیر لري چې کله ته خپل ویښتان په اندازه منظم ږمنځ شوي پاک وګورې، او څه کله ته بې ترتیبې ګورې، زیات شوي یا خیرن وي یا ږمنځ نه وي او بې اندازه وي، ته پکې بد معلومېږي، تا ته تشویش وي یا ډېر دا توی شوي یا تویېږي، نو دا بیا ښه تعبیر نه لري. ویښته څه ده دا په افکارو باندې تعبیر کېږي. څومره ته منظم وګورې خپل ویښته، دا ستا افکارو باندې تعبیر کېږي. ستا افکار، ستا هغه ذهن څه ده په دې وخت کې ښه منظم ده، افکار دي، کارونه دي، هر څه منظم دي. او څه کله ته دا ګورې څه ده خلاص وي او تا ته تعجب غوندې ښکاري، نو که په دې حالت کې ته بې سطره غوندې ښکارې، نو بیا ښه تعبیر نه لري. په دې باندې تعبیر کېږي چې خپل رازونه ته ښکاره کوي. ته وایې چې په دې وخت کې بیا ستا هغه نامزد هم در سره وي او ستا ویښته دغسې وي، نو معنا دا څه هغه تر اوسه نامزد ده او واده شوی نه یې تاسو، نو هغه ته ډېر زیات ښکاره کوه ما خپل رازونه په اندازه باندې ورسره هر څه شریک کړه چې بیا وروسته پښیمانه نه شې. نو د دې خوب معنا دا نه ده چې هغه سره ته هغه باندې بدګمانه اوسېږه او هغه سره رابطه مه کوه. د دې خوب معنا دا نه چې احتیاط وکړه په دې مسایلو باندې، دومره حد کې تا ته مناسب نه ده چې ته هر وخت داسې ګرځې او په دې خوب کې ته اوس وایې چې زما ویښته هم داسې خلاص وي او زما ته ښکاري او اوږده وي، نو معنا داسې ډېر زیات د مسایل مه اوږدوه، خپل رازونه مه ښکاره کوه، بیا وروسته پښیمانه نه شي. والله تعالی اعلم. وایس مې درته لېږلې، تا تر اوسه اورېدلی نه ده، نو هغه واوره. که څه قناعت دې رانغی چې سوال دې ووضاحت بیا مالته واتساپ کې وغواړه، انشاءالله بیا وضاحت درکومه. ورور څه خوب یې لیکلی و ماته، نو هغه د مسیجونه ماته زیات راځي، نو دا زه ډیلیټومه بیا، نو دی وایي ستا خوب ماته تعبیر کړی نه ده او درد چې نشته، نو ما تاته ویلي دي چې خوب دې له سره ماته ولېږه، نو تا تر اوسه نه دي لیکلي. یو واتساپ سیټینګ دې همداسې داسې ماته نه ښکاري ستا مسیج دا اورېدلی ده که نه، نو مسیج واوره او ماته جواب راکړه. وایي خوب مې لیده چې لور مې غېږ کې نیولې وي او ځان سره وایم څومره خوږه لور مې پرېښې وه، زه مسافري ته تللی وم، زړه مې بل رقم وخوږېږي، خو بیا هم ډېر خوشحاله یم، زه مسافر یم او لور هم نه لرم، یوازې یو زوی لرم. د دې تعبیر څه ده؟ دا ډېر ښه تعبیر لري. د معنا داسې ته په خپل کورنۍ پسې خفه کېږي او کورنۍ تا پسې خفه کېږي او ته کوشش کوې چې زر زر راسې، خو نشي کولی، نو کوشش وکړه زر زر راسې، او که وسې دې کېږي مسافري مه کوه. نو ستا دغه حالت ښیي، یعنې دا خوب څه ده؟ دا د الله تعالی لخوا نه ده. هغه خوبونه چې د الله تعالی لخوا وي په هغه کې یو پیام وي موږ ته، زموږ روح هغه اخیستی وي، نو هغه خوبونه کې یو پیام وي، دغه د تعبیر ته ضرورت لري. او دغه ستا خوب څه ده؟ ستا حالت ښکاره کوي، ستا هغه ضرورت ښکاره کوي، ستا روحي ضرورت هغه کورنۍ ده، کورنۍ سره یو ځای کېدل دي، مسافري نه راتګ ده، دغه باندې تعبیر کېږي. چې دغسې ستا احساس تا سره ده، کله کله د کورنۍ ته دې ګورې خبرې کوي، نو دغه باندې تعبیر کېږي او څه خاص نور تعبیر پکې نشته. والله تعالی اعلم. نو دا و د نن ورځې خوبونه.
د پرون راهیسې تقریبا دا 15 خوبونه وو چې پرون زه مصروف وم ټوله ورځ پرون مې ونه شو کړی نو څه مې بېګا تعبیر که پوښتنې وې او څه سهار کې نن نو الله تعالی دې وکړي ستاسو خپل خوبونو تعبیر واورئ مطمئن شئ چې کله مطمئن شوئ نو هر یو ستاسو خوب اورئ نو کمنټ کې یو اطمینان ماته راکړئ دا ستاسو هر کمنټ زما لپاره یو تایید ده او هر ویډیو باندې تاسو یو کمنټ کوئ یا لایک ورکوئ دا یوټیوب 100 کسان نورو ته دا پیشنهاد کوي نو په دې کې که د یو چا سوال حل شي چا خوب تعبیر شي نو په دې کې انشاءالله تاسو شریک یې د اجر کې ځکه دا یو خیر کار ده او دا چینل تاسو سبسکرایب کړئ شیر کړئ ملګرو سره ګروپونو کې واتساپونو کې او دې کار کې زما تایید وکړئ چې زه نور هم دې ته وخت ورکړم او په خپلو خپو ودرېږم او دا وسایلو دا هر څه پوره کړم دا ویډیوګانې زما اوس کله اواز صحیح نه وي بعضې وایي چې اواز دې ټیټ ده بعضې خلک وایي چې دا ویډیو رڼا یې صحیح نه ده نو دې ته سټوډیو غواړي او منظم ځای غواړي هغه شیان انشاءالله چې دا زه پوره کوم وخت ورکړم دې ته نو تاسو زما به تایید کوئ کمنټ سره لایک سره سبسکرایب سره او شیر سره دا ویډیوګانې دا چینل تاسو خپل ملګرو سره شیر کوئ او څه کله زه تاسو ته خوب تعبیروم دغسې ستاسو خوب ماته وایي تاسو منتظر یې چې زه مانه جواب راوړئ دغسې هم زه منتظر یم تاسو کله ماته خوب ووایئ زه تاسو ته تعبیر وکړم منتظر یم ستاسو نه یو شی زه بیا واورم حتی دا هم کیدلی شي ستاسو کوم خوب په باره کې وضاحت وغواړئ زه خوشحاله کېږم زه نه خفه کېږم کوم ځای باندې سوال وکړئ چې کوم کتاب کې دې کتلي وي هغه تعبیر ماته ووایئ چې دا تعبیر کتاب کې مې دا کتلی وي یا دا فلاني جومات امام صاحب مولوي صاحب یا دا استاد یا دا شیخ صاحب ماته داسې وویلي هغه شیانو باندې هم زه نه خفه کېږم ماته ووایئ تاسو نو دا علم ده او پوهه ده او تجربه ده کیدای شي یو بل څوک یو نقطې ته متوجه شي خپله ځینې خلک خپله د خوبونو نه ښه هغه تجربه لري د خپلو خوبونو تعبیر په رابطه باندې مثلا ته یو خوب وګورې بیا هماغسې یو شی د زړه کې ګرځي او تعبیر کې هماغسې کېږي نو که زما خبره دغه مخالف و بیا ماته ووایه ورته زه خو دغسې فکر کوم نو په دې باندې انشاءالله زه نه خفه کېږم څومره ستاسو د خوب په باره کې پوښتنې کوئ ځان پوهوئ دا زما ته هم د فایدې سبب کېږي ځکه زه د دې زه پلټنه کوم ځان پوهوم او کوشش کوم تاسو ته قناعت ورکړم نو ماته هم خوندور ده دا خپل نظر هم راسره شریک کړئ او د چینل هم ملګرو سره سبسکرایب کړئ دا ویډیو په آخر کې لایک هم ورکړئ نو تر آینده ویډیو پورې تاسو په الله سپارم السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته